السلام علیکم مینوالو د دسمبر په حواله باندې د اقبال محمد صاحب یو کلام مخې ته راغی، ډېر مې خوښ شو. دسمبر خو روان دی، خو د دسمبر سره د خلکو څه خواږه تراخه یادونه اکثر تړلي، په دغه اساس یې ټولو ملګرو مینوالو ته ډالۍ کوم. اکثر لکه د غنو د موسم وی دسمبر، اکثر لکه د غنو د موسم وی دسمبر، خو سخت کالی خوخوي او لک سم وی دسمبر، خو سخت کالی خوخوي او لک سم وی دسمبر. زمونږ خو سبب د میرات مړی تنهایی وي، زمونږ خو سبب د میرات مړی تنهایی وي، خفیه خو وي خو د واورو جهنم وي دسمبر، خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر. ما هم د پیښور په یاد کې شپه ورځې جړلي، ما هم د پیښور په یاد کې شپه ورځې جړلي، خو ته را سره هسې په ماتم وي دسمبر، خو ته را سره هسې په ماتم وي دسمبر، خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر. زه هغسې لا پروت وم جدا له ټنګ ټکوره، زه هغسې لا پروت وم جدا له ټنګ ټکوره، پخپله خو روان وي اوویشتم وي دسمبر، پخپله خو روان وي اوویشتم وي دسمبر، خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر. زمونږ خو په اور د تنار د بټې ژوند دی، زمونږ خو په اور د تنار د بټې ژوند دی، د خوند وي دسمبر خو ډېر کم وي دسمبر، د خوند وي دسمبر خو ډېر کم وي دسمبر، او خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر، خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر. د نوي کال په کومو شرمخانو به مسپاري، د نوي کال په کومو شرمخانو به مسپاري، یو څو ورځې به نور را سره تم وي دسمبر، یو څو ورځې به نور را سره تم وي دسمبر، خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر، خو سخت کالی خوښوي او لږ سم وي دسمبر.
بیگا خود مسته په بل رقم وی دسمبره بیگا خود مسته په بل رقم وی دسمبره خو سخت کالی خو خوی او لک سم وی دسمبره